الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اغه اسباب چې کوم موږ ذکر کول د خپل اوقات د قیمت کولو د پاره، پاره کې یو لوی سبب هغه تقوا ده. تقوا چې دا هغه ډیر تعریفونه دي. تیره جمعه موږ دا هغه وضاحت کړو خطبه کې، د الله په توفیق باندې. کوم انسان چې پرهیزګاری په ګراشي تقوا د الله رب العالمین د اوامر پابندی او چکم کار نه الله منع کړی دا غی نزان ساتل د الله د یره د وجنه، دې انسان ته الله رب العالمین د اوقات قیمتي کی. دې آیت کې الله رب العالمین سره وعده کړی، و من یتق الله سبج الله نه یریږي، یجعل له مخرج. الله رب العالمین بوله مخرج ورکه، مخرج منه د وطول لاره. په یو مصیبت کې گیر شي، په یو پریشانۍ کې گیر شو، الله رب العالمین دا غینه وباسي. ده طبعا الله رب العالمين لا ورقي ده الرب وعدده. ويرزقه من حيث لا يحتسب، او دلب الله رزق ورقي ده سي طرفنا چلو ده بغمان كبامني بغمان رزق بدل رازي. دام ده الله رب العالمين وعدده چه متقي سر الله رب العالمين ده كاركي. دير كارا تتاسو قولي ده سي خلق جه آغي ده پارا ده ظاهري گرت دير اسباب نمالومي گير. طبعا اگن ده وزگار گرزي اكثر اوقات الحمد لله ده سي فارغي، او د الله بندگی او د الله عبادت په غالیبی، او رزق ورته در چانه خور کول کیږي، در چانه خا غوندی خیس کی خیر خوري. دغه وجه دی چې هغه د الله رب العالمین د عبادت د بار وخ وخلی تقوا به ګر اغلی د الله یرا د حلال او حرام او پابندی غکای نه الله رب العالمین ورلا جن ډیر خسته ته ری په اطمینان باندې، او رزق ته په عزت باندې ورکول کیږي، او په سهولت باندې ورکول کیږي. فزید اگر خلق جاری دنیا لټول وخ ورکړ او د الله به ذکر نعمت خړولې، د الله د بندګۍ نعمت خړو، دغه جون د الله تنگ کی اوقات پریشان. لقد داهم الله رب العالمین په قران کې دا خبره ذکر کړی ده، ومن اعرض عن ذکری فان له معيشه ضنكا. هغه څوک چې زما د ذکر نه الله رب العالمین فرمایي مخ واړي، د الله د دین نه، د الله د کتاب نه الله مې یادې، بس په څو بزې دنیا بسې لونه شوي. الله رب العالمین فرمایي زد سردا کار کوم، دنیا کې دا سزا ده، د دنیا کې چې دل وسه د جن تنکم فإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكَ. جن به تنګي او پریشان وي، کدی ډیر به سیم غټي خو پریشان زړه به نه خوشاليږي بری باندې، داسې مازغو باندې به بوجي او یو پریشانی به بری زړه باندې، یو لوی مصیبت کې ځان اخته کړي. لکه قبل ورځ دا خبره ما وکړه، باز خلک د سیم چې دا تی دا کاروبارونه وګوري، دا مصرفیات وګوري، شپه ورځ نه معلومیږي، د آرام وخت نه معلوم، او دا احوال به دشي الټه شوی. کوم وخت چې دا آرام ټیم دی به یخي، او چې کوم ټیم دی یخي دوی هغه ټیم بده ودی، ځم دی ورکول کټ وټ شوی. د الله بندگی او د الله عبادت او تشینه دا نین په دی وجه الله رب العالمین پریشان کړي. او قیامت کې دا سزا ده، و نحشره یوم القیامت اعمى. الله فرمایي قیامت پر به زړون درا پاسه مړون، حشر به دسه حال کیږي. دیو الله ته وی رب لم حشرتنی اعما، ازما رب ته اول ازما دا حشر دل پدیش حال کو کو جزن نړون دی ما، وقد كنت بصيرا زخ لدن کی، او ازما خو نظر لگے در. الله رب العالمین بورتا فرمای، كذلك اتتك آیاتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. د دې وجه دا د چتا ته زما ایتون راغلو، تا ایتون یېر کړل شاته دی غرزول. لکه دی وخت ډیر تاسو وګورئ، دا ته قران بیان کیږي، د الله د دین خبره کیږي، ډیر خلکو ته ځان محتاج نه ګڼي، د شابه راوړي روان شي سیده، ځکه الله ورته قران کې فرمایي فأين تذهبون، دا چرته روانې تاسو، دا چرته منډې وای، کوم خوازه دې الله د کتاب نه. نه الله رب العالمین ورته فرمایي ته زما ایتونه راغلي وغه تایر کړه مخ دې ته واړم، ځان دې د الله د کتاب نه مستغنی وګڼل، د الله د کتاب نه ځان ډیر لیو وګڼل، چې دې ته لازم ساجد دې، نعوذ بالله من ذلک. نزکه تنن منګه ير کړلې، وکذالک اليوم تنسا تندسی لکر چانه چی ير شوی. الله رب العالمین نه خنيري غو د يرې دوه بشه معاملو سره الله وکي.
نو الله به پروا نه کوي، پروا باد پې نه کوي، د ده په عذاب او د ده په دې پریشانۍ، د دې په ړوندوالي، د ده په دې چغو او د دې په دې حسرتونو او افسوسونو باندې. دا د دغه حالي دنیا کې هم پریشانه او آخرت کې هم پریشانه. دنیا کې هم حالت د عذاب، لکه یو حدیث کې دا راغلی دی، حدیث قدسی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین دا فرمایلی دی چې اے د آدم بچیا، زما بنده، که چرته ته زما د عبادت د پاره ځان فارغ کړې، زه به ستا د دنیا د غمون نه کافي شم. دا امور الله رب العالمین مخکې نه دا رزق لیکلی دی. دا باید سړی چې ځان د لیونۍ شی جوړ کړی ورپسې منډې وي، د دې ذلیل یې سمې ذلیلې کړي، زړه کې هم ځان ته ذلیل ښکاري، ته څه ځان لیونۍ جوړ کړی دی، خلکو ته هم ذلیل ښکاري، او الله نیس خامخا ذلیل دی. او کوم انسان چې په الله باندې کلک توکل نه هغه دی عقیده یې چې زما رزق مخکې نه لیکلی شی، ولې په دې الله کوم د دې رزق د دې سپک لوټ د وجې نه، د دې زر روپو د وجې نه، د دې یو ګاک د وجې نه، زه ولې جمع خرابه کوم، ولې د الله عبادت خراب کوم، ولې تلاوت نه کوم، ولې د الله د کتاب نه مخ واړوم؟ یقین د الله بذات باندې چې دا مخکې نه لیکلی شوی دی، او ماته خامخا را رسیږي. ستا قسم په الله چې ستا په قسمت کې کومه نوڼۍ لیکلی شوی، بالله والله کدا دا نسوک واخلی چې دا ټوله دنیا در پسې راغونډه شي، دا ټول حکومتونه در پسې راغونډ شي، دا ټول فوجونه، د الله په ذات مې قسمی چې کومه نوڼۍ ما او تعالی الله لیکلی دا نه شي اخیستی، دا به را رسیږي، دا په ما الله خوري او په تا به خوري. او قسم په الله چې کومه نیټه د مرګ ده هغه سو پورې نه راغلی چې دا ټوله دنیا راجم شي، موږ نه شي وژلی. دا یاد ساتئ، دا عقیده چې کله جوړه کړل بیا به زړه ستا مطمئن او ښایسته ژوند به یې تیریږي، به اطمینان به سړی نه لیولی کېږي، دې دنیا بس ذلیل کېږي هم نه دی. بس دا مضبوطه عقیده چې مخکې نه د مور په خېټه کې دا رزق لیکلی شوی، اجل لیکلی شوی دی، دا ټولې خبرې د مخکې نه لیکلی شوی. روح چې پکې څنګه چولې کېږي، الله ملک راولېږي، او ورته مخکې نه دا وایي چې د رزق ولیکا او د اجل ولیکا، بکت برزقه و اجله، په دې باندې ته امر وکړی شي، او دا مته ویل شي چې یا دا نیکبخت دی یا بدبخت دی. دا الله د مخکې نه پدې، دا انسان به ژوند څنګه تیروي وروسته، الله رب العالمین ته مخکې نه دی علم. نو مقصد مې دا و چې کوم انسان کې تقوا راشي، الله دا وخت قیمتي کی، اوقات قیمتي شي، لکه دام یو لوی د وخت فائده ده چې د الله مخرج ورکړي، د مصیبتونو الله بچ کړي، او اوقات الله رب العالمین قیمتي کړي، او په طاعاتو کې استعمالي، طاعاتو کې الله رب العالمین استعمالي. دی وجنه دا روزمره جون چې سړی وګوري ټایم ټیبل احادیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو هغه مؤمنان چې الله قرآن او سنت کې تذکرہ کوي، الله رب العالمین د مؤمنانو تذکرہ په کوم الفاظ باندې کړی ده؟ دا هغه کسان دي وبالاسحار هم یستغفرون، پښمنی وخت کې را پاسیږي، استغفار غواړي. ګوره دغه ځینې د مؤمن ټایم ټیبل شروع شي، د شپې یو وخت الله نه د عبادت لپاره ورکول. حدیث کې راځي چا چې صرف دوه رکعاته وکړه او لس آیتونه به کول، واستل دومره مختصر تهجد دی وکړه، د دې اذان نه شل منټه مخکې چرته بس را پاسې دی، یعنی مګنټ الله رب العالمین به دې په غافلینو کې نه لیکي. الله اکبر، غافلینو کې ته نه لیکلای کېږي، غفلت والا دا څومره اوچته خبره ده. هغه خلک چې د الله نه غافل دي، هغه خلک چې د قیامت نه غافل دي، هغه خلک چې د آخرت نه غافل دي، جنت جهنم نه غافل دي، هغه به ته نه لیکلای کېږي. او بل فایده وګوره، کوم انسان چې د شپې تهجد وکړي، د دور اثر به په دې ورځ باندې پرې وځي، ورځ به الله رب العالمین په دعاوات کې استعمالوي، په شرط دې په صحیح طریقه باندې دا تهجد وکړي. او بیا د سهار مونځ نه بعد جمع چې وشي، تر نور راحتو پورې سړی په مسجد کې کینی، دا ګوره د ټایم ټیبل دی د مؤمن. قرآن او سنت کې چې کوم ذکر دی، فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، الله رب العالمین فرمایي د نور راختونه مخکې د الله تسبیح غواړه او حمد وایا، سبحان الله وبحمدی اذکاروکا، د نور راختونه مخکې وقبل الغروب، نور پریوتونه مخکې، سار او مازیګر الله به یادې. نو سار ټایم کې چې کوم انسان دا فرض مونځ وکړي، د دې فائده دا د حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله رب العالمین د ده ذمہواری والی، الله رب الزامن شي زامن، لکه وکړه چې ذمہواری لکه دا سړی وزي ضمانت کومه. دیو جنا حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی کم انسان چې د سار جمع کړی دا د الله په ضمانت کې دی، خیال کوا ګوره که نقصان دی ورکړه، د الله به د ضمانت تپوس کوي، د دې تپوس به الله کوي. ورا کم انسان چې سار جمع کړی دا د الله په ضمانت کې، کم انسان ته نقصان ورسو، د مال ته یا د عزت ته یا د بدن ته، دا مجرم شو د الله دا انسان، د الله به د دې تپوس کوي. دا څومره لویه فایده ده. دغه رنګ دی فایده ته وګوره، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی بشر المشائین
زیر ورکا کسان تو جاغت لن کی دی پیدل فی الظلم الى المساجد پتیارو کی مساجد تزی تیارہ دا او دی اللہ کور تروان دی پس ایش معنی زیر اکر بن نور تام می یوم القیامہ دا قیامت پورا لدی تو پورا رونا ملاوی گی اللہ پورا رونا دا کما کم منزون دی دا تیارو والا یو دا ماسخوتن یو دا سار منز ماسخوتن منز کی زوڑے مسجد تروان دی سار منز کی پتی تیارہ کی دا اللہ کور تزی مسجد تا و جمع تزان رسائی دا قیامت پورا زبادتا پورا رونا ملاوی گی سمرا وقت قیمتی شو لدی تا گوی روست او بیا دا منزن بعد سڑے اذکار کی یو ناس تے پخپل زیبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تری قبل او ناس باو اذکار بے کوتر نور را خطو بوری مسجد کی باو او فرمائی لی ز دا غور گرنما چھ ز یو قوم یو دا اللہ ذکر کئی و آغمار گرو کی کینم زن دا اللہ ذکر وکم کم کسان چھ سار تیم کی ذکر کئی دا زد دین غور گرنم چھ زلات شم او دا اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کے سلور غلامان ازاد کما دا اسماعیل علیہ السلام اولاد د نبی اولاد چت خاندان او باقی کې به سلور غلامان آزاد اول یو غلام آزاد اول سمره زور غوړي په هغه وخت کې به دا غلامان او انسانان مودا به خرڅې قیمت به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه اجر نماته دا ډاډه رخخ کاری چې زه د سار په ټیم کې ذکر وکم تر نور راحت او پوره والله یاد دې تا ګوره بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا اوقات چې د سار په ټیم کې د نور راحت او پوره انسان او د الله عبادت او بندگی سار نور را خطو پوری دی ناس دی با مسجد کی دو قبول کرے شوی حج و عمری اجرو تو ولی کرے شو حج قبول کرے شوی عمرہ قبول کرے شوی دمر اجر ولی کرے شو دغرنگا میمونہ رضی اللہ عنہ مسئلہ بانے ناس تو او ذکرے کہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور نبار لارے بیر راگے دا نواخت پر ناس تو ذکرے کہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیبینے خود طولے تقوا والا زنانوی هغه وخت ټول د صحابيات دغه معمول د الله بندگی او عبادت کول وي ته اوسه پورې ناسته ویل او ما چې ناسته بس ذکر کوم الله یاد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل وی ما د سې ذکر ما ته معلوم دی چې هغه د ټول ذکرونو راجمه کې هغه ته نه رسیږي دا ټول نه هغه افضلېږي غوره کېږي مختصر ذکر دی سبحان الله وبحمده عدد ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته دريزل چوي دا اوه دا مقابل كي سمرا اسكار خلق كي دي رطول ندا غورا دي دا دريزل اجر دير زيد دا ذكر سار كم دريزل لا غلي ما خام كم دريزل لا غلي سار ما خام ودا دريزل اوه انور دير اسكار لا غلي سار ما خام اغا اسكار يا دول بكار شمال گري دي خام خا اهتمامو كي دا سار وقت پا ديبان قيمتي كي جد سار اذكار دا پا بنده سر كول او دغه رنگ دی وخت رزق تقسیمیږي رزق رزق تقسیمیږي دا وخت کم انسان چې سار وخت کې هغه او نور راحتو پورې نکینی بس زر بس مونږ او بس فورن ډډه لگاول دغه په رزق باندې مسر پرې وځي او رسول الله صلی الله علیه وسلم د سار ټیم ته دعا کړی ده اللهم بارک فی بکور امتی یا الله زما د امت په دې سار وخت ټیم کې برکتونه واچوا کم انسان چې وده شو دا دعا نه محروم شو د الله د پیغمبر دعا در باندې ونه لګېده عجب خبره دا ده دی ته ګوره دی یو خبره ده دی یو حدیث ته قتل وکړ دی بیا سره د وخت په قدر پوهیږي اغه لګ استړی او کم لادي خوګیږي کو خوب درځي کو سر باندې دروند دی دا به انسان ته الله سانه کی چې کله دی فضایل ته سره ګوري د الله د نبی د برکت دعا ده تا ته په بدن کې دی الله برکت اچي په وخت کې دی برکت اچي په مال کې دی برکت اچي دا څومره چې ته خبره ده او کم انسان کسرم ثابت رو ډاکټری اصول سره چې د دین ور راخته نو مخکې ودشي د دماغ د خشکیږي او بد اخلاقه ته جوړیږي تاسو ګورئ دا خوب چې سوي کې سارټنګ را پاسي کې د دماغ خرابي او معمولی خبره غوسه ورزي معمولی خبره باندې به جنگونه کوي سر وختي به مازغه به خرابي لیونی شان به جوړ شي هر خبره به بدل لګي دا ډیر سخت نقصان دی د سر کې د خوب د نور راخته نو مخکې نور راحتو ټیم پورې د خپل اوقات قیمتي کول دي چې اثر پرې وځي د بنده او دغه ټیم کې دا سبحان الله وبحمده د نور راحتو نمکه سلسله دام راغله دا ذکر چې اجر ده بیا ورپسې د اشراق وقت چې نور تقریبا یو نیزه دو نیزه اوچت شي دغه ټیم کې حدیث کې راغلی دی د ترمذی روایت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الله رب العالمین فرمایلی دی يا ابن آدم اركع لي أربع ركعات في أول يوم أكفك آخرة إذ ما بندا دورزي بني شروك سلور ركعات ما توقع سلور ركعات إشراق جدي وقع
زبستا د ورځی اخیره نه کافی شما. کم انسان چې سار کې سلور رکاته وو کې الله دې ټوله ورځی نه کافی شي، الله دې کافی شو، الله نور سغواړي ټوله ورځ به په خیر او برکت باندې تیر شي. کله چې دا سار د نور راخاتونه بعد سړی سلور رکاته وو کې هغې نه بعد بیا لږ وروستو ورپسې بیا راشه، ټول ټایم ټیبل لیکن روزمره بیا د دوحا وخت شي، د ساخ وخت که لږه ډډه ډډه وو خیر دی، بیا دغه لس بجو نه بجو ټایم کې راپاسېږه، دغه نه بجو نه بعد نه نیمې خوشه دا ټایم دیت الصلاة الاوابین وی دیت الصلاة الدحا وی سوکو تا در چاشت منزوی سوکو تا در ساخ منزوی. کم خلق چی دا دا ماخام نروس اتا که لکر تبلیغی حضراتو کم دا خبر مشهور دا عوامو کی دا جاہلان دی با دین معنی سم نی پوی عوام نو دیو جنن پوی گی با دی خبر بانی و بعضی مولین دا غلا دا احادیث کی مہارت نی پسند نپوی گی مولین دا خبر بیانی پی منبر بانی ضعیف روایت دیدہ صلاة الاوابین دا خلق دا ما خام موز نروس تشپک رکاتا که دیتا صلاة الاوابین وی دا خبر غلطا دا او دا ضعیف روایت دی، طول سندونی ضعیف دی. صلاة الاوابین دا دا ساخ منستوی دا دوحا منستوی چی دا انور را گرم شی، او حدیث کی رازی حین ترمض الفصال، صلاة الاوابین حین ترمض الفصال. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای صلاة الاوابین اگا وقت دی چی کلا دو خانو دا بچو خطی گرم شی پا نور بانده، نور دون راتوت شي سار کې نور یې لګ لګ راتوت شي دینه بجو نه بعد دی گرمای کې دا کاری نه دغه وخت کې د وخانو د بچو د خپل چې کړه سوزيږي دغه صلاة الاوابین دی. صلاة الاوابین د اوابین منز اوابین جمع د اواب د اواب وي الله تعالی ګرځیدون کې د ګنا نه را ګرځیدون کې د الله د خیر طرف ته او د الله طاعت طرف ته را ګرځي، یعنی هغه کسانو منز دی دا څوک چې الله ته ورګرځي دا هغه خلکو منز دی. صلاة الاوابین دا معنی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بل حدیث سره مارګره کا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای سوک چې سار را پاسې ده په هر یو بنده روزانه داغه د 300 شپې ته جوړونه صدقه لازم ده. زمون بدن کې 300 شپې ته جوړونه الله رب العالمین پیدا کړی دا بدن کې، نو روزانه په دې هر یو جوړ باندې یو صدقه ده دا به ادا کې. خو بیا نبی صلی الله علیه وسلم خبره آسانه کړې ده، یوازې صدقه دې ته نه چې خامخا پیسې ورکې، به غریب سړی وسنه کېږي چې 300 شپې ته صدقه وکړي. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیا فرمائی بھی مختلف احادیث چرا جمع کر ٹول چگور دا سبحان اللہ دیو لدام صدقہ دا الحمدللہ و ایدام یو صدقہ دا وکر لا الہ الا اللہ و ایدام صدقہ دا اللہ اکبر و ایدام صدقہ دا امر بالمعروف وکا چاہتا دنے کئی خبر وکا دام صدقہ دا سوک دا گناہ نمانی کا نہیں انم نکر دام صدقہ دا یو سڑے دے سورلی تا نیشی خطلے لاس نیونی سا رویخ جو ضعیف دے بڑا دے کمزور دے ماشون دے دام صدقہ دا یو کس دے بوج نشی چتا ولے گاڑی نیولې او سودا یې خستې ده واغیتا سامان خېجی او توسره د درې غټي وروخېجه دم صدقه ده او د لارې نه د ضرر سیس د لارې کو دم صدقه ده. دا ټول 300 شپې ته پوره کته 300 شپې ته اندامونه خپل جوړونه آزاد کړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي وای کچرتا دا کار دی ونه کړلو، ان دا ذکر کولې چې 300 شپې ته ته سبحان الله الحمدلله دا ټول ذکرونه راجمه نو د دې په ځای د دې دوحا او د ساق وخت کې دوه رکعاته چې دی وکړه ټول جوړونه دی آزاد کړ. 300 شپې ته صدقې دی ادا شوې په دوه رکعاتو، 300 شپې ته صدقې ستا ادا شولې د الله رب العالمین په نسبانه او په شولو د ټول جوړونو هغه صدقه دی ادا کړه. ځکه چې مونږ چې کېږي نو ټول بدن پکې استعمالېږي، لاس بګو چته د لاس جوړونه پکې استعمال شي، څنګه چې راټیټ شي پر کو باندې ملا جوړونه ټول پکې استعمال شي، سب پکې استعمالېږي، بیا چې سجدي لاړ شي او روچته کې دا ټول بدن پکې استعمال شي. په دوه رکعت کې استعمال شو ستاره ټول جوړونه صدقه ادا شوله. دا څومره اوچته خبره ده. او دینه بعد بیا او ماسپخین نه بعد ټیم رسول الله صلی الله علیه وسلم معمول بداو دي کې به قیلوله کوله آرام به کوله. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي قیلو قین لا تقیلو، قیلوله کوي ځکه شیطانان قیلوله نه کوي، آرام نه کوي، غرمه کې ګرځي شیطانان. دا د غی طریقه ده. انسانان لپاره کاری لږ آرام وکړي د دې فائدې ډېرې راغلي. غټه فائده یو دا د عقل وسسي واکېږي د غرمې د خوب سره ده چې کومه قیلوله ده، او بل د تهجد لپاره مدد دی ستاسو په تو باندې الله را پاسې دې په وجه باندې. بیا د مازیګر نه مخکې سلور رکاته کول، مازیګر ټایم چې راغی مخشلو ته وخت راغی او داس ته وکړل سلور رکاته چې دې وکړل د فرضونه مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رحمت دعا کړي، یا الله په دې د الله رحمت چې دې سلور رکاته وکړي. دی دعا کی راغی دا بلا گٹا شول بید مازیگر منز چی دا یو دیر قیمتی منز دیو صلاة وستاوتا ویلی شوی غور منز قرآن کیو تا اللہ رب العالمین غور منز ویلی پا منزونی که دا غور منز دی. او اغین بعد بیا
اذکار کول د دې مطلب دا نه چې بدی کې به خپل کار مارنه کې کار به کو دکان کې ناس وسکان دکان کا کاروبار کا ناس وسه دکان یو ذکرم کا الله یاد وا او که د دکان نه فارغ نه فارغ به مسجد کې کینه د ما زیګر نه ماخام پورې وخت د دېم ډیر اجر دی او ماغه چا کم د سار په باره کې دی د نور راخته پورې اغه ذکر اغه فضیلت دلته مرخ چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما ته غوړه ده چې زما زیګر نه تر ماخام پورې نور پرې وته پورې مسجد کې کینم د دینه چې د اسماعیل علیه السلام د اولاد نه سلور غلامان آزاد کړم دینه ما ته دا غوړه ده او دا غره نبی د ماخام منځ او د ماخام اذکار او دعاګانی چې کوم راغلی په حدیث کې د دې سره اهتمام وکړي بعد ما سوتن منځ ابي ورپسې خوب فورا ذکر چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی دا د مشرکانو طریقه وا قران کې الله فرمای مشرکانو طریقه دار چې ما خوشتن بعد به ګپ شپې لګي خبرې صرف هغه کسان ته اجازه دی لکه نن موږ مرګر ته مازیګر دا خبره وکړه مازیګر ته موږ د اعتکاف مرګر ته درس آی خوب موږ ذکر کول صرف کم انسان دینی مشوره ده د دې لپاره اجازه دی د ما خوشتن موږ نه بعد او یا دا درس لپاره یو درس کیږي بیان کیږي وعظ کیږي د دې لپاره اجازه ده سړی کین او د خپل لپاره ځکه سړی ټول ورځ بار تیر کړی کاروبار لپاره کور ولا حق ده چې هغه سره دی وخت وخت بوله ورکه او بل میلما چې میلما درغله ورځ کې میلما سړی د سونی چې بس خلاره پرې او خبرې مبره سمکا میلما لپاره اجازه ده که کاو اوس کې او غپ شپ او وخت پر اوس خبرې ترې کې روغ رنزور ته پوسو غیره حال احوال دا معلومول چې د لپاره اجازه نور اجازه نشته ده بس فورا خوب به د تهجد په نیت باندې وکړي د اواز کار کول کوم چې د خوب اسکار دی مخکې مونږ ویل دا ټایم ټیبل دی د ورځې او د شپې ټایم ټیبل دا د مومنټ ټایم ټیبل دی دی باندې چې چا وخت یې ریده قسم په الله چې ټولي ګټې دا وکړلې ټوله او ټوله مزیم ده دی ځکه چې دا نبوي ټایم ټیبل دی دا په حدیث کې ذکر دی قران او سنت چې ګورم دا ټایم ټیبل دی دی کې کوم نوافل دی کوم اسکار دی عبادت دی دی کې به قران دی تلاوت لپاره وخت وخت کړ دا اوچته ګټه ده الله رب العالمین دې موږ تاسو ته نصیب کړي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت